السلام علیکم ګران مینه والو څنګه ښه جوړ یې برابر یې تمہاره طرف ځان ته ډېر سلامونه قبول کړئ نن سبا په سوشل میډیا باندې یو ویډیو چلیږي چې خلک وایي چې نیلو کور ته څوک تللی دی یا د هغې بې عزتي شوې ده یا تا یا ده بهرحال هر څه چې ویلې زما خوله نه راځي ښه خبره نه ده چې زه په خپله خوله ووایم خو شکر الحمدللہ زه په خپل کور کې ښه سیفت ناست یم خو مهرباني وکړئ چې د چا عزت نه شئ کولی نه چا بې عزتي مه کوئ دروغجن انسان په دنیا کې د الله پاک نه خوښیږي دروغ مه وایئ پلیز تاسو تحفیل کوم مینت زاری کوم او زما مینوالو زما ګرانو پښتنو د یو بل عزت د یو بل قدر د یو بل سره مینه لرئ که هغه فنکار دی که هغه پښتون دی که د کور دی او که د بهر دی د هر انسان قدر لرئ او مینه لرئ نو انشاءالله مونږ پښتانه به خدای چرته هم نه خرابوي او ما د یو بل بې عزتي کوئ مونږ چې کله به میډیا باندې راشو د یو بل بې عزتي وکړو دا خو داسې شو چې لکه مطلب مونږ خپله پښتو شرمو نو په کار مونږ له دی چې مونږ د یو بل د عزت خیال وساتو په نورو زګونو کې په نورو خلکو کې یو بل نه شرمو او مونږ یو بل سره مینه په کار ده ډېره زیاته مننه ځان خیال ساتئ او دا ویډیو ما دې لپاره خاص کار وکړه چې خلک د خپل فیمس کولو لپاره د خپل یوټیوب د چینل چلولو لپاره د خلکو بې عزتي کوي نو مه کوئ د پیسو کمولو لپاره د خلکو بې عزتي مه کوئ د خلکو په عزت باندې لبې مه کوئ پلیز کم سے کم په خپل ټیلنټ باندې مخکې شئ د بل انسان په نوم نه پلیز تاسو ته مینت افیل کوم پلیز دا ما بار بار ویللی چې د یو بل قدر او د یو بل عزت ساتئ پلیز دا ټول دروغ دی دا ټولې خبرې دروغ وي بالکل دروغ دی شکر الحمدللہ زه روغ رموټه یم ډېره زیاته مننه والسلام.